د لوی او بښونکو خدای تعالی پر سپیشل نما سلام نه غران زکهونکو هلال چې خوې بیا هم تاسو ته د ولسم ټلګي شپارسنه جال څخه خلاصو یو غران زکهونکو هله ادارا چې تاسو د 13 وست کورنی دنده مو چې کومدار کړو چې ما جابرابه خپلو ملګرو او خپل خپلوان سره کوي نو هله تاسو د کار تر سره کړی وي زګر د دې ژبه پاس داګه که او د مهاور کابل په بارخه کې خو را ډیر احمد لدی نور ازونن د تیر لوسته ادامې سره مګه د حویډګر ته د تللو د لارښوونې لپاره باندې کوم خبراتره وې مګه نیمه برخه لوسته و د لوست په بارخه په نن لوست کې بیا هم وایو نو تاسو بیا هم خپل کتابونه راه خلاص کړئ او په پردې قصره ورته وګونئ چې څنګه مګه وکول شو دې جب مهاور او ګرښو نه واځي لغات نه واځي جملې بلکې د محاورې طریقا هم باید زده کړی راځو خپل لوسته د دې لپاره چې د مې سر تاسو د کتاب زینه پیدا کړی تر کومه ځا پرمو لوسته و نجیب کور دې ودان مننه کور دې ودان یعنی خانې آباد نجیب هغه مامور خود ټیکټونه نمایې وښکول کنه نمایې باندې نس وښکول یعنی پاره کټ یعنی و مامور خود ټیکټا ر نس پښه ورکت یا شرکت نجبا هو دا یې زکه وش کول چې نیمه لزان سره ساتي الو تک ته د خپتو پر وخت کې بیا د هماغه لمخه خپل مسافر معلوماتي یعنی ور به خاطر ازي نیمشه گرفت به خود چې در وخت کې مو به داخله ته رم شیندو وخت باز مسافرای خو را ازو از میشناسم معلوم میکنم د خپتو پر وخت یعنی در وخت بلنشو یا بالا شدن او دانور کاغزونه یی د چلا لپاره دا کړل د څل اپاره یې برای چی برای د داکي کاغذ ديګر برای چی دات دا کاغذونه هم نهایي په دغه بایکنو لګول کیږي نیمه مخ لزان سره سات یعنی نس په ځکو کاغذ د ما چې با بایکای ما بند میکرم نس په دیګر ځای باندې ما تسلیم میکرم د څل اپاره برای چی د دل اپاره اوس دا باکسونه لا مخ نه اخلي او پلوته کې اچوي یعنی اخلي میګره یعنی بایکار هله از ما میګره ا ا چې بیا نه تارم اندازه کله چې هراته ورسیدو موږ خپل بایکونه ده هم د نیمو نیمو کاغذونه په واسطه چې لمک سره دی ته لاس کوو اې ما یو کا اساس زرمي کاغذه باس کینیش با ماسته در هراته راواز بایکار خپله په دست نریم ته لاس کوی په دست نریم څنګهخه فکر یې کړی دې مې چقدر فکر فکر خوب کړ اې څنګه دایره بازم به انای چقدر یا څمره هر دوی شیک من نه مېته چې چا بکسونه ورک نشي ورک معنا یې ګم هو کنه هلک لالی اوس بعد بیا د بکسونه د دغو ماشین مخې ته په دغه پټه باندې کیږده پ اونمو پدې کې بالای بالای زو بایک کې در وخت د ترمینال شما باشین سفر کده باشین د بایک یک پتا میگذارم تا کو و تلاشی میکنه بایک را میګواله بایک خو د از پټه میگذارم د څل اپاره برابر شي دلته د اخر څل اپاره زموږ بایکونه او وسایل په کمپیوټر تلویزیون ماییده کوي انځر بایکو او وسایل مره په تلویزیون په تلویزیون کې کوم کمپیوټر تلویزیون کمپیوټر ماییده میکنه یا چک میکنه د څل اپاره دوی هموکه تاسو شکرو کنه د دې لپاره هر شی چې په باکس کې وي معلوميږي چې څوک څه شي قاچاق نکړي موږ هر چيز کې د بایکو وښه معلوم شي ترڅو هیڅ شی ر قاچاق نکنه دا دی نجيبه زمک بکس نه خو دی خو روتل روتل یعنی بیرون شو دی خو بهې طرف یعنی بایکام بهې بای طرف برامد هو هلہ رواخلہ رواخلہ یعنی اورا بیګیر میګہ هلہ اورا بیګیر او پدغه پټه باندې چې روانه ده دلته کېګده و برای زې پدغه رواناس برای زې بجزر دلته نو د څل لپاره ګدو څل لپاره ګدو یعنی برا چه میګزالم ګدو به اونۍ گذشتن میشه د څل لپاره ګدو برا چه میګزالم دالتaino د اخر ځله لپاره ګدو انځب لای بار اخر میګزرم زی او د البته ک خلک یی وړی پراته ک اچوی اوميرا وبا که څه که تاسو مسولین شانس میګونو میګره باز د طایره مندازه اچوی نیمدازه ګلای دا د کې م خدلانه غواښتم کې م خدلانه غواښتم بس نو نوری نو پرګدا په خپل ځی نپدیگ داد پس بگذار دیگه بگذار که خودش میره خا اوس نه تکو پس سالا چی میکنیم رازه نو چه اوس داغ دنتزار خون سالون تا ورنه نازو ساده درزه چې زو درست است کې که بریم ما شما در درسای قبلی خوانده استن فایل نو ده خوانده بریم این وقت که فایلین ما جمع باشه باز چی میکنیم ما در آخر فعل ما واو اضافه میشد شما ببینید در سما در چیزو یعنی فعلا در اینجا نجیبه و گلاله هر دویش هست یعنی دو شخص شد پس فعل ما باشه چی میشه در آخر فعل ما چی گذاشته میشه واو چرا چون واو که هست به خاطر اسم های جمع یا به خاطر زمایر جمع که از یک شخص زیادتر باشه ما در آخر فعل ما چی اضافه میکنیم واو اضافه میکنیم اگر مفرد باشه باز چیز اضافه میکنیم میم را اضافه میکنیم که در اینجا خوب است که از لحاظ گرامری هم شما در جملاتتان آشنایی پیدا کنین اگر مفرد بود یک شخص بود مثلا زم میرم یعنی زم در اینجا میم میگیره فعل ما و اگر وقت که جمع میشه یعنی دو شخص کیگی که جمع کیگی مثلا گلالی او نجیبه دو شخص شون یعنی جمع شو نو په دی خاطر باندې فعل په پا پای که چور کو یعنی زم میم په ځای چې زوشي نجبا غره له هاخوا مزه ده خوا رازه او طرف نه رو یی طرف بیا ولخو دا هم سلون د کنا ستا خبره سم ده خو هغه سلون ته هغه خلک ورزچي له هوا ده د باندزي د باندزي نه به خارج از کشور میره موږ خو داخلي پرواز لرو هرات ته زو موږ هغه پرواز داخلي بیرم به هرات میرم خیانی د سلون ته یوازه هغه خلک چې لا هوا دا د باندې زي مګ خای به سلون ته تنا کسا مره کې به خارج از کشور مره هو bale او د سلون ته هغه خلک ونه نوزي چې داخلي پروازونه لري رازه نه نوزو د جوازو شوه وین درخله فل چی اس نو نوтал فل اس ان د اخر فل بازم چون دو نفرستان بازم نه نوزو میشه یعنی واو گرفت درخله فل له له اوهو دالتا څوناډیر خلک په چاوکی باندې ناستی څوناډیر خلک چقدر مردمی زاد بالا چاوکی نشسته ست هو دا ټول خلک د افغانستان بیرابل ولاتو ته زی رازاک کنه دا لري کنهستم انا نشستم کنهستم انا نشستم دغه بهبینین در اخر کنهスタル چاس فلاس یا جمالس پس وقتی که مفرد است داده که راست این نجیبه که است با میگه که بیا اینجا نجیبه باش چی میگه چی میگه میگه اینا نشستم پس مفرد شد وقتی که مفرد شد ما بیشتر بر شما گفتم که اگر یک شخص باشه در آخر فیلم ما میم یه در اینجا نمیش... ن... نگفته که کن تو واو نگرفته چرا چون مفرد است یک شخص است پس وقتی که یک شخص بود فاعل ما یک شخص اگر مفرد بود پس آخر فیلم ما میم میگیره کيننجا ان امسال شاز دا دې کناست مې نه نشستم د دغه خوراک لپاره کانتین همشت د منزل لپاره هغه وګوره وړوکه جماعت همشت وړوکه ونای خرد کوچک یو مسجد جماعت مسجد یعنی یو مسجد کوچک همو طرف است هغه او طرف مونمتا ګرلې اوه ا هغه تل خوې لیکلي نارینه اټشناب او خزینته شو مګر اونځا ناشته کوي ته اشناب مردانه او اشناب زنانه نجبہ هو اس نو نہبجه کې دونکې دی نہبجه کې دونکې نوبجه شولنی است یعنی علاوه تقریبا نوبجه میشه مګ بزو البته کتاب خېجو خېجونه بلند میشه ما مریم با تاره بلند شیم دینجم خطل چس یک فیل است تر اخر چی گرفتا واو گرفت چون به خاطر چی چون دو نفر است جمس هو لهو ل خیرات چبشه په لاود سپیکر کې وای الهرات ته د مسافر کی کی دی زانانه اماده کړئ نګر ته چوب شو دیګا نګر داسه کار وغت کې کسر کې به هرات میرن پښتون خلک خدا اماده وسازن زانانه خپله را هو دادی ملي بس موټر راغی ورخېجو دا مده البته کې خاته بیاي په طرف ته رامره را میبرم موټر ته خېج به ترې د راته کې خاته کوزيږي ان فعلا بموته بالا مشیم پس نګر وخت که به ترر رسیم دوهجا پوین مشیم او هو دا اربته کچونه ال ورده میگو هو یتاره چقدر بلنده ال ورده یعنی بلند است لکه د کور بام ته چی خېږي بمزه ده که و بام خونه بالا مشیم هر خلک په هر زینه باندې څونه جکسوال میگو مردم به وزنه چقدر بلند شون جکسوال نه بلند شون یا بالا شون ه راځه ګرلی چې ور وخیجو بیا کې بلان شیم بالا شیم نجيبه رازه پر همدغه اول او چاوکی کینه مګنن دا بیا کې بیا چاوکی اول بشینم د انجام بيوینه در اخر فعل ما چی است وازم واو گرفته نه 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 غول لای Jane دا د نور خلق چاوکې دي مګنن چاوکېای دیګه وردم است نموک چا د کینو پس ما کجا بشینم مختری په ټکټونو کې شپاراس او پین زلا چاوکی لیکل دي دا غدی ګور دلته شمیره لکل شوه دا دا هیخه حتا تکینه ده با زکنم میګه انځا د چاکیر شمیره نوښته شوهه میګه ترهه شیشه د هیخه باندې شیشه با په ترهه شیشه ته به وي طرف هم م نه شینم انځا هم باز چون مفرد است ده خوا ته با ز وخت ک ز څه است دجا ضمیر است ضمیر مفرد شخصي یعنی بر شخص اول ضمیر شخصي ش چی است مفرد کې باشه ز البته اشتباه نکنن بعضی از وقتا بعضی شاگرد ها اشتباه میگیرن که به جای زما را استفاده میکنن زما که است با ضمیر ملکی میشه که ملکیت یک شخص را نشان میده اما هست زمیر که است ضمیر شخصی است که برای متکلم یا شخص اول چی میشه استفاده میشه پس وقت که ز شد مفرد هم است یعنی یک شخص است پس به این خاطر آخر فعل ما میم گرفته ز چی از اینجا ضمیر است ضمیر شخص اول مفرد ګللې دا دای کین استم نه نشستم دا خو دا خو کډې کمربند دی اولی زتړم ګوره دا دای اوس ته هم وټړه میګه تر وخت کمربند است میګه میګری بناول ما بسته میکرم بیاش باز ته هم بسته کو دا انځه هم زمره ز پښتر وټن کې زمیر شخصي بر شخص اول مفرد است پس دا انځه تړل کې خپل است پس آخر چی گرفته؟ میم گرفته و اگر این فیل جمع میشد اگر جمع می بود پس اگر هر دیش شو میشد باز چی میگرفت؟ به جای میم واو میگرفت ترو میشد به جای زه اگر ما یا موگ میشد باز آخر فعل ما اینجا به جای میم که است در اینجا واو می میگرفت که موگ ترو باز میشد که فعلا مفرد است ترم است داده اومه ترم میگه بسته کردم آفرین بس نو لاجرا اوسアルバتاکا الواز دی او هراته بزوم مګینول دغه بس اتره موفقت منتظم شین کی ته پرواز کنه او بهرات بروخه ګرن زکونکو دوا دی مهاویرا یا خبراتریچه دی نجيبه او ګالې ترمنز شیوا او موضوعه ترڅنګ د چمګ سفر کو کوم کار نه با تر سره کو په ترمنل کې په هوای ډګر کې د دی پاله باندې معلومات هم شول او ترڅنګه خبراتره هم شویت ترڅو مګاو هم وکول شي خبراتره زده کو په څنګه کې د هوایي دګر کې ترڅو مګا سفر کو د هغه په اړه موږ هم معلومات ترلاسه کړ داو زمګ مهاویرا اوس راځو شاه تاسو به د زینو لغتونو سره په دغه مهاویرا کې ستونز ولري نو دغه لغتونو هم په ګډ سره ګورو هوایي دګر میدان هوایي پرانی ځای یعنی باسکنیت الوتکا هوایيما یو ټیاره لارښونا راهنمایی لوړه بلند کنه بنشین او تړم یعنی بسته میکنم تړم یعنی به شخص اول بازم مفرد که زمیرش ز باشه پس یا شخص اول باشه پس بر چی میشه اگر مفرد باشه تړم میشه و اگر جمع باشه باز تړم میشه که ګران زده کوونکو دا زموږ د نن رازل وست تاسو بیا هم د کورنۍ دندې په توګه باندې لخپل ومال ګډو سره، لخپل خپلوان سره، د کورنۍ لغړو سره، ورونو خويند سره په پښتو ژبه باندې یو څو کلمې په پښتو خبره وکړم. خپل لغات چې کوم ځریغه خپل خبره کې جمله ده په دریوي، مګر یو لغات په پښتو کې استفاده کوي. په دې شګه سره راست تر بل بتا څو په محاورې تاسو د ژبه په زده کړې خواله حتمی راځي. خدایو کې چې تدیداو د ستړیا احساس نه وی کړای، تر بیا مو په لوی الله سپارم. خو وختونه ولري.